د څومره خبرونو سره ټیک د افغانستان سول او د تاریخوالې کموالې نن شپدوله سبه په ټول افغانستان کې د تاریخوالې د کمېدلونه پیلې شي د نوماندانو دغه شنو په اړه ډېر غنی خبرګون ولسم چې غنی ویلې هیڅوک هیڅ ځای هم د جمهوریت د انحلال صلاحيت نه لري د ولایت مشرذوت اكو نو د پایلو پاړه د امریکا خبرګون د امریکا د بهرنوي چارو وزیر د افغانستان د ولایت مشرذوت اكو نو د چاررنی خبره کړی ریم خان سیدام د دولس بجو خبرې ټول کی تار کړی کو سلامونه استرماسې جمهور پخیر د ملي امنيت شورا hộiلتي نن شپه د 12 بجې د تاوتری خالي د کمیدلو ونې پیلېږي د ملي امنيت شوراویانو جواب ته یې سالي یو ټلویزیون توایي چې د تاوتری خالي کومالي لپاره اپوان ملي امنيت ځواکونو بشپړه چمتووالي نیولې ده, ده دا په داسحال کېږي د دويبرې مخ کې د اصول پر موضوع د حکومت رواکي د نوم نښو د لو پاسات باندې ویلی سي تاسو تري خوالي د کمیدلو وني کې به د طالبانو بریډونه اټیا سلنه رقم سي Taliban wos mahal pa urzini dowlni jde pinza aw ya bridun kwi aw da shmir ba de tawtri khali de kemedlu wuni ki pinza lasta rakam si de tawtri khali de kemedlu wuni ki ba Taliban par hit sharban ham brid na kwi aw da amerikai zwa kunu propose zi markazun ban ba ham de zinakwi ham dar ga da afghan zwa kunu ya wazi luyu nizami markazun la ka ولور دوغان یاو کنده کونو باندې بهم بریډونه کی جاو پر لوی لار باندې هم د طالبانو له خوا څه هیڅ ډول پوځي عملیات نطر سر کیږي دا ولسمشز دوه ټاکونو د ورستیو پایلو اعلان ته د یو مشر سیاسي ستاولو کاندیدانو تربرګونو ورسته ولسمشر محمد اشرف غنی ویلی هیڅ څوک هم د زايده جمهوريت ته انحلال صلاحيات نه لري شاغل غني تیرش په پارکي د مشورتي لوی جرګې د کمیټې لریسانو سره لدنه کې لا تاکونو بریا د جمهوريت بقا بل لاله وزه ته کړیږي ډاکټر کني لګغن او فشارونو سره سره د ولسم په ملاتړ تر سره سولې ولسم چې غنی په داسې حال کې دا څرګندونی کړی چې د صوبا ته هم پالنې تاکني سیستم مشر ډاکټر عبد الله عبد الله غواښ کړی او ویللی چې د تاکونو فایل نه منیاو ډیر جربه ټول شموله حکومت جوړ کړي تر دې مخکې چې شاغلي عبد الله پلووی جنرال عبدالرشید دوستم هم ویلوی چې کې تاکني د دولت جوړون کې ټیم وګټله موازی حکومت به جوړ کړي د امریکا د بهرنوي چارو وزیر ویلي چې واشنتن د افغانستان ولسمشري ځټاکني لنیج دې څخه ساری مايك پمپيو سعودي عربستان ته د سفر پر مهال ویلي چې سیا پاړه باندې د ډاکټر لاسکول په مخه ولسمشریزو ټاکونو پایلې لنډه سختصاري پام پیوله خبري اعلان سره د خبرو پر مهال ویلې مکه تر دې چې ناوخته سي دوی په دیاړه باندې اعلانیا خبره کی د ولسمشریزو ټاکونو د ورستیو پایلو د اعلان کڅ هم درې ورځې پر سویل خو امریکا لا تر دې مهاله په رسمي ډول باندې خبرګون نه دی شودل خو یو شمېر امریکایي سناتورانو په دې اړه باندې څرګندونې کړې دي لنسي ګره هم پرون پر, پر خپل در پاڼه باندې ولسمشر غنیتہ د بریام مبارکي لیکلو د ټاکنو خپلواک میسون وای چې د ولسمشر زو ټاکنو اڑوندې مسولیت نور ختم سوې دی د کمیسون د یو شمینو ماندانو او غوندونو احتجاجونو ته غبرګون کوي لسی تاکل سوی م... ول اس 12 باور لیک اتر لاس کړی دی د جمهورری ریاست د تاکونو اړوند کارونو ټول خلاص شوی دی هم کی... کلی کلی دی وخت یو نامه په خپل خبرې کړی اعلان کی لیکلی چې د تاکونو خپلواک میسون د کارونو ملاتر تبه دوام ورکړو ل نوې جوړې دومکه حکومت سره به هم په ګډه کار کوي هم کی... کویت... دی وخت کی کوېت هدا شغلي غنی ته د بریالیتوب مبارکي ور کړي ده بل خو بیا یو شمیر شمالي ولایتونو کې یو شمیر خلکو د شاغلي عبد الله لوري د خپل حکومت ته جوړولو اعلان کړی ده د ټاکنو کمیسون د کار نه پاي او د جنجالونو د لړيو پیلیدل بل هلكي چې عبد الله عبد الله او جن نور د ولسمشرو ټاکنو نماندانو د ټاکنو پایلنې د منلي عبد الله پخکارا په حق سره خپل حکومت جوړ کړی د ټاکنو خپلواک کمیسیون د خپل کارونو د پايڅخه خبر ورکړ رسمه دی روز ماموریت کمیسیون مستقلی انتخاباته د ارتباطي انتخاباته ریاست جمهوری به پایانه رسید ما سر ماموریت های دیگر در آینده کار میکنیم نظر اتحادیه اروپا بسیار خوب است احترام داريم اما کمیسیون مستقل انتخابات ماموريتي نظام انتخاباتي ریاست جمهوري را به پايان رسونده افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستې لې دافتري يا يونا ما په پا خبر پانه کې ویلي دي چې ملګرو ملتونو د ټاکنو پایلوت څخه باخبر دي او تیروتپ پکتو سره د ټاکنیزو کمیسیونونو څاملاتړ ته هم دوام ورکوي يونا ما پر پا خبر پانه کې چمتووالی خو دلې چې د نوماندانو قانوني غوښتنو ته در رسیدني او نیول شوی پروګلو وضاحت او په یبرخه کې به په اړه توګه باندې صلاح او مشوري ترسره شي د نړیواله ماموریت د برخې په توګه چې ملګرو ملتونو امنیت شورا لوري ورته تفیس شوې ده د ادارې د افغانستان ټاکنيزو ادارو څخ ملاتړ کوي او د ملاتړ ته دوام هم ورکوي سر بخښه وضاحت خپله ملګر ملتت هم نقش خود به فراموش نکنه در هر دو کمیسون دو کمشنر بهمداری کوزیا درن تاسو ته واسط یو نما یا مدل متل استفاده شولل با کار ګمشته شولل ورته وخت به اورپای ټوله نه هند کوایت هغه هوا دونه چې په ولسمشتدو ټاکنو کې د غنی باریه د ته مبارکي ویلله اورپای ټوله په خپل خبر پانا کې ټینګار کړل دی چې د نوي حکومت سره د مرستلو پر هم چمتو دي امریکا په ګډون د افغانستان څخه د نړیوالو ملاتړ بیا د افغانستان ولاسم چې زه درته ټاکنو د پایل په پا اړه بنه هیڅ ډول خبر غون نه لیکاره کړی می فهمه کی یو توافق و اجماعی نظر راجې په نتیجه اعلان شوډه در داخله افغانستان وجود نداره با توجه به این وضعیت علاقمند نيستند کی بیا یو جانبی یا یو ټیم را مورد حمایت قرار بیت این دلیل اول است دلیل دوم کی در اینجا وجود داره می خوای ببیننه کی گفتگوهای سیاسی یا رایزنه های پشت پرده با کجا میرسه خوا عبد الله عبد الله بیا د اورپای ټولنې څخه دغه پیغام چې ولاسم شرغني تې مبارکي ویل د نیوکه کړي او په پونه کې له اورپای ټولنې بهرني سیاست مسؤل څخه وضاحت غوښتري. په شمالي ولایتونو کې د عبد الله عبد الله پلاویانو الله یونونه پهل کړي فاریا پیر رات کا پیسا پنشر او تخار ولایتونو کې د عبد الله دغه پریکړه چې حکومت جوړوي ملاتړ کړي دي. دیموکراسي را قرباني سوختان اما بوس همخواه اپخون استونه دیموکراسي نو فورو دفن بوسان روکانانه چې ټاکنو پایلو پر سر جنجالونه بد افغانستان برخلي کوم لرو ته یوسی آی او ځل بیا بد مليوالي حکومت په چیر کوم حکومت رمنسته شي او بیا بد د سولې خبرې بیا کوم بل برخليک د افغانستان اوسنی سیاسي نظام په اړه بندي بدل کړی دا همدی ناندروي په اړه باندې خبردار دي چې د ولسمشینو شاکونو د نماندانو شورا یو شمیرغړو ویلي چې د ټاکنو خپلواک می سن لوري د ولسمشینو شاکونو اعلان سي پیلي نه منیاو ته دوی په ویناباندې دا پیلي غیر قانوني دي دوی د بهراند مخنیو په مخ باندې د ګډو حکومت ته جوړولو غوښتنه کوي د همدې حال کې د ولسمشینو ټاکنو شمیر نور نماندانو ګټونکو ټیم ته مبارکي هم ورکړي د تلميشتي د شپږم نیټې د تاکنو پایلو اعلان د وسره بیا د خبرګونونو دوام د ولسمشري تاکنو د نوماندانو شورا چې نه غړي بیا د تاکنو لور اعلان شوی پایلې د پراخه درغلې سر مل بولی اوای دا پایلې لوړاندې برابرې شوی دوی ته د منلو واړ نه دي او بزاد تاکا نه خور فقط همون نتایج او یک رائے نایس شوت نه نا اوسو یي قرش شهادت میده چې در واقع د دې کشور یارت په حد راستکه دغه افتاوی شده آشکارا شو د دې شورا د غړیو للی دلوري د ټاکنو لغوه کیدل مشارکتي حکومت رمنسته کیدل د طالبانو په ګډون بیا ټول چې پدې کې وووسی کول شي اوسنی ناورین ته ماته ورکړي دوی د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون څه غوختنه کړي چې با د ټاکنو ورستې پایلو په پا اړه بن خپل دریځ په خبري ناشته کې خاريانو ته اعلان کړي مو په پیشنهاد د حکومت مشارکتي ملي نه کرده پدې و تا بالی سر موقف خود به شمول تحریک اسلامی طالبا کلی که یک جای حکومت رو وجود بیاریم که زمینه مصالحه هم مساعد شود تا مرایل مختلف صلح تطبیق شوه و تکمیل شوه و بالاخره ما به با یک صلح عادلانه برسیم نتایج که اعلان شده نه قابل قبول بر ما هست و نه آقای غنی قابل قبول است بر ما که برامده نه حکومت که توسوته آقای عبد الله اعلان شده او هم بر خاطر از یک ک herdui از این بنف مردم افغانستان نیست دسیتو اډیکو سراسر بیا مونتونی دی چی په دې اړه باندې ټاکنی زو شکایتونو کمیسیون د چارو لیدلوري لجان سره ولرو تشریف یو سې چې په څو ټاکنو نور نور ماندات نور لا جلیلی انات الله حفیظ ابراهیم الکوزئی فرامر استمنا زلمی رسول بیا د تلمیا شته د تاکنو د پایلو ایلاند څخه ملاتړ کوي ابي احزاب کې امروز ادعا یې چې از همه بلند تر اکثریت د ملي ازای کمیسیونم توسو دي ابي احزاب معرفي شو و توسو دي ابي کمند ه بلاتری کمشنر نو راي داشت و باندې کمشره کمشنر هم شاش راي داشت خاطر کې خو دې مو کړې دtelegram 18 پیغام نیټه د تاکنو ورستي فایل لو په 1580 ورسته اعلان شوې ده هغه فایل چې आवाज په دې 1580 کې سیاسي سیالي او اختلافونه ته پای ورنکړ بلکې اوس بیا د تاکنيزو ډلو ترمنځ د ناندري ډګر هم ګرم کړ یو مشر ا سياسي جریانونو د اسولي په طرحه کې د جمهوریت نظام پر ساتلو یاد دې جمهوریتي نظام پر ځای باندې د اسلامي نظام په نامه باندې د یو نظام د جوړولو وړاندیز کوي دا یصلی پاره د سیاسي ګوندونو وروسته یې تا راځي یا ټلویزیون تر لاسه کړل دا هغه تر حق دی تا پترخوالی کموالی سیاسي مشارکته او د اساسي قانون پاداباني د لوی جرګه جوړونې هغه موضوع باندې بلل سيوي چې بین الافغاني خبرو کې بیا بحثونه ور باندې و د په ترخه کې کیا چې هم د ملی اسلامي نظام په نامه باندې د یو نظام د جوړولو وړاندیز سوی خو افغانستان کې د نو یو لاس تر راوړنو پر ساتلو باندې هم ټنګار پکشي کې سوی ده. ده دی د دې تر په اساس بعد یو اویا کیسه زک پلاوی جوړ شو د دې یو اویا کیسه پلاوی له جمله خبرت د افغان حکومت او خلکو په اساسیتوب بیا بین سالاسکا سیس امرک چی پلاوی د سولې د خبر لاره وټاکلسی بلخره سیاسي ګوندونو د سولې په اړه باندې خپلوا کړه لاره ورستې کړه دا کله لاره چې 30 پانلری د سولې میلیټری تړون ملاندې برابر شویدل دا تر حبیات د سولې پلاوی جوړښت مشروعیت او صلاحیتونو د خبرو لاره د حکومت ورسته ګامونه باندې متمرکز ده په دې ترخه کې بیا د سولې ملي شورا چې اویا ته نغړی ورته وړاندوی نه شوې دي په دې منس کې بیا 15 ستنې د خبرو تر سرکډو لپاره ټاکل کیږي چې طالبانو سره دا کسان خبرې وکړي په دې شورا کې د اڑخلو ویش هم د ډول تقسیم شوړي د دوه ميرمنو په ګډون لاستنه د دولت لوري 15 تنه د افغانستان د ميرمنو په استازولۍ یو تن اهل هندو څلور تنه د دنیا عالمان څلوي ستنې بیا د سیاسي او جهادي ګوندونو استازي لاسته نه مدني او ټولنیزو ټولنو په استازولۍ او لاسته نه نور بیا د قومي بنسټونو څخه نقطه اساسي او محورې تشکیل یو مرجهي بو صلاحيت او قابلیت قبول و فراگیر برای رهبري مذاکرات بین الافصل بین الافغانیستان پدې طرح کې به همدارنګ ټاکل شوی پړاونا د دوامدار سور لپاره د بحران پړاو او د پړاو کارونو تهم په پا پام کې نیول شو دی د اوربان پليمن وان لپاره د تواريخ والی کمښت سياسي مشارکة د اساسي قانون لپاره لوی چرګي برابرېدل طالبان په فهمې فهمه کوي چې د صورت کې ان بار بعد از توافق ino تعهد نه ناکونن په بنګر نه شوند باید ممکن اواقب بسر ځانګړی را بازنه در پېښته وشي امریکا او طالبانو ترمنسته خبرو دوام انساني لاس ترا وډونو ساتنه د بیان ازادي د میرمنو حقونه او اقليتونو ته پام کول د حکومت د تطبیق لپاره نړیوال سمانتونه ملي او اسلامي نظام حکومتي چزئیات تر اوسه روخانه ندي د بهرنیزوکوو مسؤلانه وطن د زندانانو خوشکهدل د حکومت لنور دي په دې طرح کې بیا په دې خبرو کې د حکومت رول کم رنګ دي زکه چې د دې طرحي پيومادہ کې راغلي دي د خبرو پلاوي به د خاريانو او حکومت استازولې باندې د خبرې مختویي صداي صلحوي مردما افغانستان از تمام جهاتها شنیده شده و یک صداي واحد است د برایي قيمتي کې بر رسیدن به صلح می پردازيم مردما افغانستان صلاحيت تصمیم ګيري داره د ټاک او راتک اسادي به د طرحه مهمه برخه ده چې د سولې خبرو چيريان کې به پاو د سیرتيري د وسایلو او پاوچي تو کو څه خبره پټول هيواد کټک اوراتک کوله شي او, او همدارنګ طالبان باید په خپل سیمو کې د هټ دول ماليه اخستل څه ډډ وکړي دا را پر هم ارسره ګوري لوګر کې د زکون کو د جنسي زورونې کا زیه لوي تر ملالیداس سند نه لري چې د لوګر په شونځوي کې د زکون کو د جنسي زورونې ښکارهندوی وکړي بیا مه هرکړلای لو یو چرن والی <سؤال> وای تر دې محله پرې داد سه اسناد نه لري چې د لوګر په شونځو کې دي د شون کول لوړی د زذکون کو د جنسي زبرونی اشکارندوی وکړي د چرن والی ویل <سؤال> چې پدې اړه باندې له هم چې دې روانې دي د بشري حقوقو خپلواک کمیسون بیا ویل <سؤال> چې لوګر کې د زذکون کو د جنسي زورونه پړاباندی عدلی او قضایي اور قانون جدي حڅه وکړي د کمیسون ویل چې کدی که زیاتې جدي پهمرنه ونی سي د کوچنیانو جنسي زورونه باندې هم ور سره زرتس نګیدې درمهشت کې چې د لوګر ولایت په خوندځي کې د زدکړیالانو جنسیت جوړونې قاضياره پورته شویده خو په دې منس کې بیا د باس خبرګون درلودونکې هم ده هغه کار چې د نیوی تحصیل کال پر رسیدو سره په خوندځي کې د زدکړیالانو لپاره اندښنې لا جن سره ولېري لوې څارن ولوي چې په دې اړه باندې د ادارې څېړنې پات نه دی, دی, دی رسیدلې او نه هم تر اوسه پور بیا په دې اړه باندې څوب د لرودونکو سندونه پیدا کړې نه دي چې کاراکري د لوګار په هني په برخه کې جنسیت ځورونه شوړي لدی سره بیا د بشري حقو خپلواک کمیشن ته ايدوي چې د لوګار ولادت په خوانځي کې څیني تا کړیالانه ته جنسیت ځورونه سره مخ شوړي او حتی چې جنوی خوانځي پریخې دي د ریکومیشن د خپل چړونو پای سره اتلستنهونکي او د خوانځي نور مسؤلین لوی څارنورۍ ته ور پیشن موارد از آزار ازیت جنسی متاسفانه دیده میشه و سبب نگرانی است بنابراین ما در هماهنگی با اداره محترم لوی سارموالی خواهان بررسی به طرفانه و جدی بیشتر هستیم که بتوانیم بیشتر لایه های پنهان قضیر پیدا بکنیم دب شریها قنو کمیشن اندخنه لري چې چی کچيره حکومت لدې دول قاضي سره جدي چلان دونه کړي تا کار کوله شي چې ستکر یالانو پر روح او روان باندې اغیز پر واسي او دته زیان ورسوي د کورونی او ستکر ځایونو ترمن هم د باور فضا لمنځه یوسي د مخ خاص دې د هغه د هداشي د ماسوم ما شومان د لپاره ماسوم چاپريال فراهم کی موياسري کی او هغه عاملین چې احتمال په دهغه کې کیلوه غویت د په سلا د قانون د مخه چې ته قانون صراحت لري هغه سره چلنب وشي بل خو جنې حقوق پوهان هم وایي چې د دې قزيو څخه تستردل کولای شي د خوونی او روزنې په برخه باندې د خاريانو روحیه کمزور کړي او د کار بیا کولای شي چې فساد او ګټه پورته کې دونکو ته د جرأت ورکولو زمينه هم برابر کړی ای رويه روحييه مردم مبني بر ادمي اجازه دي هي کډکاشان په مکاتب او نهادوي آموزشي خېل تحصیل گزار است و ادم په یګيري ازي میتونا کې مو سو استفاده کوونکو د جرأت بيشتر بته تا در آینده هم ازي ای قبیل اتفاقات بفتوه مردم افغانستان ازي مسول نه وشه خو اصلي پوښتنه دا ده چې ته عدلي او قضايي ادارو ترڅنګ د پهنه وزارت په خوندې کې د ځډکړیالانو څخه د جنسي ځورونې د مخنیوي لپاره کومه برنامه تر لاسلندې نیولې ده هغه پوښتنه چې د پهنه وزارت تر اوسه پورې په اړه باندې روښانه جواب ندي ورکړي له ایران سره پرپله د کورونا وایروس ته مخنیوی په مخا روغتیای ټیمونه په هرات فراه او نیمروس کې ځای پر ځای شوی دی د موغتی وزارت مسولین ویل چې تر دې مهاله افغانستان کې د کورونا وایروس هیڅ مصیبت افیش هم نن د سبت سهوه په داسال کې د کورونا وایروس لامل د افغانان گاونډي هوا د ایران په حکومت شار کې دوکسان وژل شوی دی د کورونا وایروس د افغانستان غربي هوا ته ورسید تازه د ایران حکومت خبر کړي چې دوه تنه په دې وایروس باندې اخته شويدي هغه کار چې هواد کہ بیا د خاريانو او چرواک په ګډون اندخني راولاړ کړي دي ما سو خبر شوم کړه د ایران رسید ما بسیار نگران شوم سو برامده ما ماس پښتم بسیار ترسیده بدم ما از دست ترس رفتم پس خونه گفتم اگر د خدای ناخواسته مورا نگیره دغه خوستم از حکومت یې اس ک جلاوګری کنن صحه عامه رسیدګی کونه ک خدای ناخواسته افغانستان د ښار اسکه اقتصاد او قلد پرپښفته را در اگر خدای ناخوسته د دې کشور امارات بزوترین فرصت تمامو کشور از باین بره د 15 ورځې د امنیت وزارت شروکی وی چی تر اوسه پوره پیابات کی د کورونا وایروس مثبت پیخه نه د ثبت شوی او ایران سره پګړه پلو کی د لپاره په بندرونو او هوای دګرونو کې روختي کسان په دنده ګمرل شوی دي موږ تمام اهتمامات کی لازم اس گرفتیم او در اقداماته باندې خو دا چې تقویات بنادر په ميدان اوي در ولایت هرات و هم شون در فراس او رحمت خاص میکونیم تا همتونه مکه از ایران برجشت میکونن مورد غربالګری و سکرینینګ کې خو ډار او بشتر تر قرار میگیره د افغان جاپان یو سل بسترې زروختون بیا لهغه روختون سره دی چې د دې احتمالي ناروغي لپاره ځنګړې شوی دی په ډیرو ټونکو مسولین دا ډاډ ورکوي چې د دې ویروس سره د مبارزې لپاره ټول چمتووالی نیول شوی دی, دی شو شپږ خونه کاملاً امادګي داره از تقریبا دا 2-3 هفته یې از بهې طرف کې شپږ خونه وسایل او تجهیزاتي کوم ضرورت داشتیم پرسنل کې ضرورت داشتیم په قدر کافی هم کومک شوت بر شپږ خونه تمام امادګي هاي لازم هم از نظر پرسنل هم از نظر تشیزات هم از نظر تویی در اینجا گرفته شده و به می شکل در مراکز حوزوی یا ریجنل در ریجنل هاسپیتال هایی که در افغانستان هستند و حتی در یک تعداد از ولایات هم بسرهای بخاطر تداوی مریضای کرونا اختصاص داده شده دا په چی دا سال کې د چین کې د دې وایروس لامل تر اوسه پوري د وژل شو کسان شمیر 2000 او 1500 تنه تر رسیدلې دي په نګرهار کې د ورزشی کلب د چت د نریدول لامل د ریکاسان وژل شوی او د ونور فره دا والی وایند وی ویلې چې دا پیښه په رون تر ګرمي وروسه د جلال آباد شهر په و مه حوزي کې د سنوکر په نامه باندې د دې سیمو مستون کو ویلل چې په دې ورستوي ونیو کې د بارانونو د زیات او ورښت لعمله د کلاب ته ځان رسیدلې و د جلال آباد ښار ومی ناحيه مربوطاتو کې لغرمي وروسه ښاوه کوي او بجا یو چټ د سنوکر کلب چې وو د هم جوړشه او هم ورختونه شي د دې پروتولو عمله متصنې درې ځوانان شې تنظیم شي وي دي چو ته نن ورځ ټاپیا نو چې غوي د پون ساتیو تر درملنی ورسره کوو ترې کلشي په پختانا ژمنګو سنوکر بليارد کې لپو چې درغه کې بارون 12 انشو و ده هغه 12 انډه و چې نڅا تیکن کې نه ستې دوه دالت ازمنګ درې قهرمان او مشراران <متحدث> شهیدان شو دغه چې له دا چټ باران و هلو د لاندېو دم کې نه تا چټ لنه بمه نه بل څه دا چټ په اړیکات خپل کې نه بد خلګ وباني دا خبر هم مرسته وروره ل پاکستان او ایران څخه د مالی اقدام ځنګړي ډلی غوښته ده د دې دلی پاکستان ته څلور میاشتې وخر کړې چې لخر لیست څخه د وټلو په مخه اقدام وکړي مالي وزارت د ګمرک او مستوبیت شل کارکونکو د اداري فساد لامل لې چرنوالې ته ورپیژن دی او یا نور بیا لدند سخه ګوشه کړې دي د دې وزارت مسولین ویل چې په ګمرکونو کې د اصلاحات لامل د دولت په خزاني کې میلیونو افغانۍ اضافي سويدي د وزارت د پاليسي مرسیال ویل چې د وزارت شلم کال کبد نړیوالو د مرستو لکمیدلو سره خپل اړتیاوی د ګمرکونو لاواید او اغیزمنو اقتصادي پلانونو پرمړت پرک پیاو ضرورت درې سباتنې کال کې د ګمرکونو او مستوفیتونو پوګډون یو 19 مرجو سخه ځنی کارکوون کې د اداري فساد لمل ل دند سخه لری شوې دي او ځنی حملوي سرنوالي ته پېژندل شوې دي د مالی وزارت دشمیر له مخې په ګمرکونو او د هیواد په نورو ادارو کې د اصلاحاتو په پلي کې دو سره پټیر یو کال کې د مستوفیت څوار لستانه کارکوون کې او د ګمرک شپږ تنه کارکوون کې د اداري فساد په اړه لوی څارناری ته ور پېژندل شوې دي مصطوفیتونو کې کوم بارسېګان یا تفتیش شوه دی د یو په بدل کې نه تنهچ مونګ په ملیونونو افغاني د دولت خزینې ته تحصیل کړی دی بلکې د دې په نتیجه کې تقریبا 2 د کارمندان ته توسع څلور تنو ته اختیاریا دوه تن مختلف مصطوفیتونو کې تبدل شوه دي او درې کسان منفک شوه دي هم چرته 4 لس نفر سرنوالي تماريف شوه دي البته د وازید مصطوفیتونو بشکې په 2000 شاله میلادي کال کې بعد افغانستان سره د نړیوال ټولنې مرسته هم ګټه ورسېږي اوس بیا د افغانستان حکومت په ځنګړې توګه د مالی وزارت حس کوي تر څو د اقتصادي پروګرامونو او ګمرکو نو باندې فشار په وستا د ته شي ډک کړی د هغې وزارت د پالیسۍ برخه مرستیا راوې چې پر وان میلادي کال کې بامرسته کول کوونکو هیوادونو سره یو لو یا ناسته د افغانستان په اړه برابر شي او افغانستان په دې برخه کې د ځان بساینې لپاره خپل کړنلارې بیانوي ۳ ورس در سال 2020 عز... هم یک کنفرانس دایر شوه ما بحثای ابتدایی له با تمام شرکای بین المللي داشتیم بعضی کشورای هستند که آمادگی همکاري را بر ما دادن ولی نهایی نه اس از به ولت ما امروز 100% بر شما نه میگم که میزبانی ما کولم کشور خود بود د خصوصی برخی اوامه گدون لاره د پروژو عمل کیدل د افغان حکومت له غولارو څخه د چی د هیباد ځان با سین له پارا غنل کیږي د مالی وزارت وایي چې د خرچ جوړونې انرژي روختیا او بسګرې په برخه کې لَس پروژې چې 2 میلیارډ او 200 میليون ډالرو پارځخ دی ورستای کړيدي مونږ تقریبا د لاسو نورو غټو پروژو افزیبليټي سټډيګانې یا امکان سنجیم دودې ام سر تر اسولي دا تر سوچ مونږ وکولې شو څکتورو خوشي یا خوشي سرمایه‌ګزاری په دې پروژو کې هم را جلبو په دې پروژو د تقریبا 1.2 میلیارډ ډالرو دا پرځ اخ د سرمایه‌ګزاری امکانات شته ل 2018 کال څخه تر 2030 میلادي کال پورې امرستي د افغانستان حکومت سره کومواله منډلې دی اوس مهال بیا یو پنځه سالانه د هباد ملي بودجه د نور هباد د مالی وزارت وڑن باندې کړی چې پر روان میلادي کال کې د هیوا د اوایدو کچه له 200 اتمليات افغانيو څخه زیاتواله منډلې دی او په دې کار سره نفسل وې خلنه بودجه برابرې کیږي ملل ته د دولت جواب ویني پایلمرني غونډه کې د قانون او پټرولۍ وزارت ویل چې د قانون د ساتنې کمیټه په غیر قانوني ډول د قانون د کیندني پړاباني سروي په 15 ولایتونو کې به شپړه کړا او ډیر جربه په دې ولایتونو کې د قانون د غیر قانوني کیندنو مخنیوي وکړي د وزارت سرپرست ویل چې د قانون او د غیر قانوني کیندنې د مخنیوي په مخ لمړنۍ ګام به د 200 خلکو ته دوهم ګام به د زورواکو جام جام کبه د طالبانو مخنیوي کوي او په تلوت لکه مو ورسې خبرم ده د مالک د زمنګړي ډلې پاکستان ته څلور میاشتې وخت ورکرې ریچی د دې لو په مخه اکدا موکری د مالیک دم ځنګړي دلی پاکستان ته توصيه کړې چې د روان کلتور جن پوری دي د اقدام موکړه او د اقدام نکري د دې بنسټ پر تور لیسټ کې به شامل شي د دې د ایران دولت هم اته توصيه کړې ده چې نور هيوادونو ته ورتدي د مالیک دم د ځنګړي دلی ټولو سټانډرډونو ته ځمن پاتې سي او لیت راه ګور سره د مبارزه په برخه کې د جدي اقدامات وکړي زم نه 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 په دې خبرې ټولګه هم دومره ولای ملتي مومنانه کوم تربیه شي چې